آراسي داش بس خانية مكمل سيت آراسي داش بس خانية مكمل سيت أرشي دا پنزوس کالا پا گارنٹي جرمانية گلاسون جاپانية ترمزان دشلومبو پیالي سخت آوامي ارتواس والابغاني درنگ دا پارا راسي راسي لوشي يوسي لوشي يوسي وعليك سلام ستاري مسي ورا بخير علي سياجي شدي خیر سه جوړ سه دا څنګه نه ولاده شان نه دی شي دا تر مزان چې دا د جاپان په دغه غوند کې کاریږي دی خپل کاری نو دا زه خاصل سامان خپل مل تر راوړم دا څه نه کوم چې به کیفیت شان راوړم دا ګلاسونه چې دا د جرمنی دی دا غاب خپل د دغه سره راځي نیوزیلند دا نیوزیلندي غابونه دي دا مې ودانی دي دا تایلندي دي چار سونه کې کار یا یاره دکاندار دا سینه چې ختایم بسې چنه ایشان په جاپانی رانه کې موږ اکثره وخت د شان وړي دی وای دا جاپانی دی منګر چکورته یو شو دا چای ګلاس یا چای ورواچو تک یې مات هاي وروره خو موږ بدبختي دغه ده چې موږ په ملک کې خپل سړی بجی بدل شی په اصل در باندې چیر کې چې وای خدارانه سده اصل دی او دا هغه دی زه دا خپل ګلاسونه راوړم شه په ایمانداري در توام دا ګلاس د امزکم زکی ولا مدام زکه در تماتوم دا ډمبر در تماتوم دا ګلاس بنسی مات سپته غواړي دشکارا کوم وزرته ګوره ورته ګوره زه دا ګلاس د دمزکم زکی ولم دا سړک در تماتوم دا ګلاس نه ماتیږي مات نسی وما چه شه سړک ما جس شاروالې د څه جوړي په پد ګرد افغانستان کې دوه نیو ټوټم زکه وګوره چې هغه جنې په څه شاروالې د خاصه د سټډم بری ورته ګوره ا وګوره نه ماتیږي په جوجه باور نه راځي ورته وګوره او نو او وای دا خو مې هغه چنای ګلاس راخست و اصلي جرمني خو پات و دام ډېر ټیټ وګوره څو وارې مې والي نه ماچې دی رانیسه چې شي اوس دا میوه دانیانې مېلمانه خو نو هر ځای وم تا ته چې زه ګورم مېلمانه به ډېر درته راروان یې دغه میوه دانۍ یوسه هېڅ ماچېده نه لري هېڅ ماچېده نه لري داسې نه یې وروره دا هم چنایي ونه خېږي دا میوه دانۍ دي تا ول ټایلنډي دي همداسې نه دا د ګلاس په رقم دا هم ماته سي وروره یا ستا قربان سمه دا خورا نامې شی دی بس دا چې رانیسه جې کې به بخې به ګټمن به په 50 کال بیا ونه کې بیا سی وو چې میوه دانې را نیسم دا درزن په 1500 افغانۍ دی نو دا دغه شی دی یا وروره دا ګران دی 1500 وګوره ته سخند وای د خدای بنده ک جوړه سلور سره په 1500 ورکه خو د سرانې سم زاړه دي ګرد وروره دا یا یا پجی که زه تاوانیم گوره نن دا سڑا و رز دا بیخی مچان شڑم ستا دا پارا بزه دا دو سوا پریر دا مپجر لسوا سویدی انزه سوا بالا دا یوا اغوانی بالا بود ندر کم کجی خوش دا خدا غدی پلاشتیک تیروا چو دا غد سلور بدر سیوسو سخت سڑه تا بیا سونی سخت سڑه تا گوره و رو رو هم پنزه سوا چی بالا بود چی بالا ما تا تاوان کی کجی خوش دا بدا اغا پنزه سوا خورا که توازه دلته دروغه ته ناس مرا وتله مخواري وکړم د عيال د پاره یو لاله نه پکې پیدا کوم او استاد استن ولي پر د پنځو ولاړه ده مسالې جو خلاص نه دوری کیر نه دوری تراس دلته راس تاسو در شو لاندې ور بل دی سودا ده کنو تکشنه ګوره ګوره نه سوي نور که یا سونه سخت دبره دبري اته سوي که کجه پدا ته سوم خبر نه کړ خلاص خو ام در سه بجی ډیر ټینګه خو به نه سره بدو زدا شپږ سو بلانو خیر دی خیر کتا په شپږ سو ران ور د صدې ما خپل ور د پاره یا ور د ما څه کا ور ته لا ما تاسو ور ما زه بیا ور یو مسكين يم غیر په دوای به درته وکم د صدې خو را پرېږد زوم ور به چان را پسې دې مسكين سره ما د صدې به د سجده په یو غوښه مرشي پر ان سم یو به سم نو چې تاسو در کوم چې کوته یو سم شدی کیا وا خیار سونی سخت سره دا د پن صدې مازرا که دا ستاسو د علاقه د دوی سخت خلک دي دلته زه بیا نه راځم زه م بلې علاقه ته د سې علاقه ته تللم چې په 2000 مې ورته ویل چې دغه بل خبره نه ده کړې 2000 را کړې دي دا غدي واخه دغه په صدې را سره واغه دي تاته مې درک دا سې نه چې کوته راځه لا څه د دې کې ولا باغره ما یا نه ما چې دوه ورځې زه خدای دې مال هری په لاسه کې څو نوم لري زه بس ور سره ورور ته بیا ډیر خراب بیا مو سودا در وکړم تاوان مو وکي تاوان دم په ونیم سل رانی ولوا ا دا هغه جاپانی لوشه جاپانی لوشه جاپانی لوشه د اشپزخانی لوشه